السلام علیکم زیم استاذ اورور عظمت خان کم چې د پېښور نه اسلام آباد رواني غو خو انجنیر کار راغیسه په غبل ویډیو کې چې څه کار راغیسته انجنیر صاحب کارډ ایکسپایر شوی او رینیو کړم واپس مې راو اوه دا خو ځان له وسره وټای وټای وکړي دا د پیسم سیوا شوی چې نیم لک روپې د 2 لک روپې خا ډبل شوی دی اوس به دا د انجنیری کارډ دی انجنیری مطلب انجنیر صاحب دی نو بس دی وای ځان بس لاړ به شو تیق صاحب ته وکینو چې څه روټای موټای تیق لرته موږ مسله حل کړي چې مسله حل کړي دا ټیک دی ها نو بس اوس ګورو د خیر سره زوبا اسلام آباد ته اسلام آباد کې با یو ورځ نیمه تیرو سبا زو کوي تا او کو بل سبا خو کېدی سبا لر شو دغه دی یادوم دا اړه براته شین کې کندونه ډیر عمر دی هغه دی دغه کار باندې رااله نو زو اسلام آباد بس به دروازه خو کرای را لېږي اتی خو چې څوک کس دی هغه اوس به دروازه لې دا بس باندې دار کابل جان دغه دی دا سین دی سین سمندر دریای کابل دا توانو چامه توام نه بعد بیا بس غږ نه کوي سیل بلډ دا پاکستان دی دا اوس به غلط روان دی خیلی اوس به واله وي بس بس او توام نه بعد بس اوس به واپس به ورولو خیره سره او خیال وکړه دا چې ګاړې سمی مونږه ویډیو شروع کړي سمول حد صاحب او نجیب هم خپل هم غواړي سیټ بیلټ باندې چې ها اب هم پړ رہے ہیں زه مصروف یم اجي د ګوزګار شم نه دی ولي ګو اجیکشا ویلکم ټو اسلام آباد چه برهمانی وس کی دسی خار کنه چه برهمانی بارس کما کنه اوزه سے لے اور جو لاڑی بے کی نہیں کنه بیٹو نکی نکی اسلام با خدا مزی کرے بیٹو رو زمانہ ہا تو بہو جو دا خوش کور تم نے بیے
دا حل نه باسه منګه څنګه ویډیو جوړه کوه با منګ راغلی اسو نه چیر او بازی نه سدا غرو بازی بس سمي چي ونس کو ته تي چي باس چیر او نيستو يار چا خو باس را ويستو چې خو سره عباس دي څو روټي موټي منی چې د سبا ویډیو وکوزا او سبا کو روټي سمي څو روټي خو اسه مونږ د دې باندې روټي خو اسانه ده بس ان شاء الله بل ویډیو منګا دا باس کو خلا باس په چینل به ګورو د خیر بس د کار راغلی دی وو روټه راغلی سالات نه راز دوه وګ شي وی نو برابر بابا غو خو ډوړې راوړي واخه ته من انتظار دی واخه تا واخه والا ورک دی را پټه شي پټه شي پټه شي پټه نه نه پټه شي زمانو خو خیا هغه خوخ مې نو هغه خوخ مې نو شو وداري دا چې دې مونږ دې دا ډېر شاته وداري چې واخه راوړې دي لاس بچي دي اوس په لاس بچي څه کوګه یا په یو څه راغلي پاسا را پاسا را پاسا را پاسا دا لکه څومره خوراک دی نه بس اوس خدا ذمہ ڈاکٹر ٹوپا کو تیل لی اور موږ دا مرګرنه په ټول اوس په ټول کې په ګل یو غوږونه ولا وځه دا غراړې دا سیډو نه کوم دا غوږونه ولا څنګه راړې ته وکړ ولا ای دغه نه دا غوږونه دا قرواړې ټول اورس لګې په دې وختو کې قسم دی یار دا دا ولې لا کوله دا ته کاټه سوچو نه کا نجیب سیو نجیب سیو دې دې ته یو اوتولې دې ته یو اوتولې سنگا شیرو وی لکا ساحل دا سمندر غاڑی تا مسملا ازان سمندر کچی سندو ندی دا مندر ایزا سبا پیسلا سبا دا پارا شو نا پیسلا خوشوی سبا دا پارا آخای خواه سبا دا پارا ٹیک دا زی ٹیک دا ها یا مده زمان یکن نگنر دیتی واری دیو دارو لگا لاجب آجا کری دا دیو سوزی دا غل اوزی دی چل اوزی شپی پا دری بجی دیو سو چل اوزی اسلام آباد دی واری تراغلی تی بس مشوی دی آ مشوی دی دیو بزیو زبا پروتی ما زبا مال خوب رازی او انشاءاللہ زبا بے ملاوی گو سابا او چی سابا بس کو سابا نکو نگو بے سابا رازی گا پا شاپا کو انشاءاللہ نید اغی پر مار را کے اجازت او دیو نور کی اجازت چی چی اس کی دالا پاوان